Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wal mursaleen wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyatihi wa ahli baytihi ajma'in. Gran kadun ko yo zalbiya program kitab sta harakale aw stream shwo Rabbil Azal Khaliq Kainat zamung ustaso dalidal awridal wael pakhpaloi janab ki qabul o manzuru farmai. Dosan nan ba yo dasi mauzu bande khabar ya tareko che de mauzu pa hawale sara مونگا ډیر کوشش وکړو چې رمضان مبارک په پروګرامونو کې په دې باندې تفصیلی خبرې وشي خو جون کې د خلکو د بعض موضوعات او د وینا په بنیاد باندې مونږ په رمضان کې هغه دننه کې او مونږه تفصیلی گفتگو په هغه باندې وکا د علماء کرامو په نظر کې او د غوی قران او د حدیث مبارک او کوم رنا غوی ته معلومه واغی باندې خبره ترې علما کرامو کړوي امام دو درې خبره وړاندې کړوي تاسو په حضور کې خو لیکن یو داس موضوع پکې پاتې و چې بعضی کتونکو او بعضی کسانو داغي یو قسمه مطالبه کړو چې په دې موضوع باندې خبره ترې وشي خو لیکن چند داسې نوې موضوع غانې چې رمضان مبارک کې مونږ بیان کې چند داسې موضوع غانې چې په تیر رمضان بیان شوی وي خو لیکن هغه باندې خبره نوې وکړې شوی خو یو موضوع داسې بلکې داسې چند موضوع غانې دي ان شاء الله ټیم په ټیم باندې وخت په وخت باندې په هغه موضوع غانو باندې په هغه عنوانات باندې به خبره ترې کوو خو چې کوم موضوع غانې پاتې شوی وي تقریبا وو اته قسمه چې زمونږ کتونکو خواهش کړو په هغه کې یو موضوع د سړو طرف نه داوا د سړو دا مطالبه کړې و چې اکثر خلک د اختر ورځ شپو کې د سود چې کوم ریشو دا زیاتیږي وجه دا وی چې خلکو قرضې اغستی وي یا خلکو ته د قرضو ضرورت وي یا خلکو د اختر ورځ شپو کې د یو بل سره د قرضې د ورکولو نیټه وي یا نور داسې معاملات چې څومره وي نو روژه کې چونکه لږ لیول کم وي بیا رمضان نه بعد او د روژې په نه بعد په اختر ورځ شپو کې دا غي لیول بیا لږ زیات وي نو سود باندې خبرې ترې پاتې وي زه کوشش کوم چې نن نی پروګرام کې از ټولې خبرې ترې په سود باندې وکم بعض داسې سوالات چند سوالات وي هغه به زه هم اوچتو مکشر وخت مونږ سره وو خو لیکن په سود په موضوع باندې لږ تفصیلي گفتگو کومه د دې لپاره چې دا یو غټ لعنت دی معاشره کې چې مونږه اخی طرف ته ډیر زیات دهان نشته مونږ خپل سوچ او فکر کې سود یو معمولی شان دی ګناه ګڼو او کا لوی ګنایم ګڼو په تصور کې خو لیکن کچره مجبور شي انسان نو بیا کول بیا ورته انسان ته آسان شي زاد توبه بو باسمو یا بس خیر مجبوری دا او بس کو سوکرا ل قرضم نه راکی انسان خود به خود سود ته مجبور شي او بعض اوقات زمونږ سود ورکون کې چې کم کسان دي اغه ناس دې ته دي باقاعده زمونږ خو ډیر زیات تګ راتګ د کارخانو مارکیټ کې دی کارخانو مارکیټ کې چې کم مارکیټونه دي په هغه کې د اوریدلو سره هم تعلق ساتي او د لیدلو سره هم تعلق ساتي چې باقی د کسان ناستی امیر کبیر چې کم کسان دي هغوی ناستی دفترونه کلاو کړي دي او بس چې هر څوک ورځي څه ټینشن نشته بس صرف یو کس ذمہ دار به وله ورکړي نور 16 روپۍ دې لګي او به واخلي بیا د حساب مطابق چې څو میاشتې بعد به ته ورکړي د فیصدې مطابق بیا سود پورکی باقی د ناست دي لکه روزګارې سود روزګار دی الله اکبر الاعوذ بالله خو بهرحال دا یو سیز ډېر زیات عام شوی دی په ورکولو کې هم څوک ججک نه محسوس کوي او نه په اخیستلو کې ججک محسوس کوي او که چېرې تیر په تیره باندې مونږه لاړ شو د بینکونو سیونګ اکاونټ ته په سیونګ اکاونټ کې هم زمونږه تقریبا زو فیصدی خو غلط شمه پکې کچره زو فیصدی وایمه خو په ډیره غټه توګه باندې زمونږه اکاونټونه د سیوینګ اکاونټ دی په هغه کې چې کوم سود راځي د سود والا اکاونټونه مونږه کولاو کړی دي او زه به یو بل خبره طرف ته اشاره وکم او دا هم حقیقت هم داسې دی او بارها مسائل پختنه دې باره کې دا شوی دي داسې کسانې هم وي زنانه خصوصا چې هغې خاوندان وفات شي یا د حکومت نه څه پیسې راشي یا د خاوند څه پیسې پاتې شوي وي ځمکه وي جایداد وي یا پلان نور د څه حیثه میلاو شوي وي نو هغه خرڅه کوي او پیسې راواخلي او په منافه باندې په بینک کې کیږي چې ما خو بچي هم واړه دي زه به څنګه ګټه کومه بچو باندې زه خپلم زنانه یم ګټه نشم کولی مونږه پیسې راوچت کړو او په سودی اکاونټ کې کیو د سود والا اکاونټ کې کیو او هغې باندې بیا مونږ له منافه راځي چې کومه منافه راځي نو هغه مونږه خورو
پکور کی روزمرہ استعمال راضی کمی پیسی چی دا پاتی باقی یا مونگا نور دا سے گنش میر مثالوں پر مونگ معاشرہ کی ملاوی گی چی آغاز مونگ دا سود پا دیرہ کی راضی خو لیکن مونگا کل ہم دا سوچنے کر چی واقعی دا سود دے او کنا دے سود بعضی سیزونوں کے شک و شبہات بھی خو علماء کرام پا تحقیق کرے وی کچری تحقیق دا علماء کرام اوشی پا یو مسئلہ باندے اگوی دا جائز فتوہ ورکی بیا خو بس خبر خو پکے نشتا دے خو کچری کم مسئلے کے دا علماء کرام فتوہ دا د قرآن و دا حدیث پر نا کے چھ دا سود دے دا ناجائز دے نو بیاغی کے دیر زیاد احتیاط کول پکار دی دوستانو تمہیدی کلمات ما دے دا پار لگ تفصیلی اڑان دیکھتل چھ دا موضوع پا خپل ذہن من کے واقعی دیر زیاد اہم دا مونگا دیہان نشت دے خود دا ډیر زیات اهم موضوع ده او په دې باندې چې کوم قران کریم آیاتونه او د احادیث مبارکه او چې کوم روایت راغلي دي یقین وکړئ تاسو اوس به ان شاء الله عزیز بیانوم انسان چې واوري انسان داسې سوچ او فکر بدل شي چې یا رب العالمین مونږ د غنام کې مبتلا یو او مونږ د غنا د عذاب نه د سزا نه بالکل بے خبر یو مونږ د خداس معمولی شان دی لګي لکه څنګه به مخکې زمانہ کې به کافرانو دا خبره کوله چې انما البيع مثل الربا چې کوم خرید او فروخت دا خو د سود په شان دی او دا سود چې دا د خرید او فروخت په شان دی مثلا دا پیاله ما واغسته په 10 روپے باندې زی سباله خرڅوم په 12 روپے باندې نو 2 روپے ګټه پکې راهله اومدا شاندې چې چاله 10 روپے قرض ورکوم او بیا سباله میاش باندې 12 روپے اخلم نو دا یو خبره ده بیا پیاله ورکول 10 باندې اغسته په 12 باندې خرڅه کې 2 روپے ګټه دا وکړه او یادای چې پیسې دا ول ورکړي 10 روپے دا ول ورکړي 10 روپے ورکړي میاش باندې 2000 کې نو دا خو د کافرانو دا سوچ او فکر او تیر په تیر باندې د اختر ورځ شپو کې یو بلې مسلې پوښتنه شوه چې کومې نغدې روپۍ دي او نوې کومې ګتې وي روپۍ نو په دا چې کوم بینکونه یا خو 100 روپۍ چې کومه 10 روپو ګته ده او چې کومه پلته ده د 9 روپو والا او چې 1000 روپۍ والا ورکې بس لس ګونو پلته در لدر کی خو بعضې داسې هم وي چې په بعضې ځایونو کې په هغه خرڅېدل شروع په 100 چکم 10 روپو والے دی اغه کې 50 60 روپے غټلې دارنګ 500 والے کې 100 روپے غټلې تر څومره غته وي انان کې عمره پیسې دي چې ته ول زړې ورکې مم د 1000 روپے دي چې نوې درکې د 1000 روپے دي و چې کوم اضافي پیسې وخته کثیر علما ګنشمیر علما کرام دي ته سود وایو مونږ بالکل داسې په معاشره کې روانو چاته د بینک نه ملاوې دي یا چا بینک اکاونټ نو یا چا دوستانه یارانه نه و چې اغه ته نوې پیسې ملاوې نو مارکیټ کې په عام کو توګه باندې دا پیسې په زیات روپو باندې خرڅې دي دا ټول صورتونه دوستانو د سود صورتونه دي او مونږه انتهایی به خبر او چې لګ مخکې لار شو خپل دور نه لګ وړاندې دی او شپږ وکالا یا لس کالا وړاندې په دا بس په سټافونو باندې به پیسې ملاوې دي چې کومې ماته ماته روپې سوالګری به ولاړو ماته ماته روپې به په شاپرو کې اچولې وړو وړو بوجګو شاپرو کې او هغه به کلینډرانو لور کولې ماته روپې به کلینډرانو لګې دي ځکه چې کسانو به چې کوم 10 روپۍ کریا به 12 روپۍ کرا نو ماتې روپو ضرورت نو هغه چین او یا هغه ماتې روپۍ به په شاپرو کې اچولې وي او کلینډرانو له به ورکولې او یوه یا 2 روپۍ به پکې کمې وي او نور باقي به ورکولې نو تر دې پورې چې د سود لیول صرف مالدار خلکو پورې نه دی کلینډر او دارنګ سوالګری په مینس کې د یوې او د 2 روپو سودو یو روپۍ دا ک 2 روپۍ دي ک یو لک دي ک 2 لک دي ک یو کروڑ دي او ک 2 کروڑ دي ګنا ګنا دا ګنا دا نه دا چې یو روپۍ به لږ ګناوي او د چې کوم یو لاک روپو سود دا ډېر ګناوي نه یا سره دوستانو ګنا ګنا دا کاغه وړ کاغه په کم مقدار دا کپلو مقدار دا صرف دومره چې سزا کې به لږ سزا کې به لږ روپۍ لږ سزا او چې ډېر روپۍ ډېر سزا نور کبیره ګنا یو روپۍ هم سود دی کبیره ګنا دا یو عرب روپۍ هم سود دی کبیره ګنا دا خو یو عرب به سزا لږ زیات وي ګنا یو شی دا خو سزا به زیات وي او یو روپۍ سزا چې دا به لږ کم وي نور کبیره ګنا شی دا کبیره ګنا دا دوستانو دا چند صورتونو چې ما تاسو په حضور کې کې خودل او تاسو بعضی سوالات طرف ته ما تاسو ذهن پیدا کو دوستانو دغه سود زموږ معاشره کې چې کلم راغلی بلکه هر معاشره کې په اړه زمانہ کې دادای خو چې کله عام شي نو د ټول نه غټ نقصان دادای چې معاشره کې به امیر انسان به مالدار پاتې کیږي امیر به په امیر پاتې کیږي او غریب چې دا په غریبۍ کې نور مړډوبېږي مالدار به مالداری کی او غریب چې دا به غریبېږي دا یو قسم ته غټ نقصان دی خو کله کله داسم الله پاکو کی چې په دنیا کې کم انسان له سزا ورکول غواړي نو خدای پاک سود والا انسان ټول مال تباہ او برباد
او هلاک شي داسم کیږي خو لیکن نورملی چې کوم زمونږه د الله پاک ډیل وینو چې الله پاک خلکو ته یو ډیل ورکړي او رسه ور پسې ور پرې خو دي چې کوا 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 سود دے کوا نن د لسرو په سود کې سبا د سرو په سود ته کیږي او پیسې خو واقعي دا چا ورته ویلی چې دا روپی چې دا د روح پې دی روح پې دا روح چې دا خوشاله وي خالی جیب ګرځي نو داسې تابعیا به د ډیره نه او چې جیب کې د پیسې وي نو خامخا انسان چې دا تابعیا برابر وي خوراک ته شوکیږي بازار ته وتی شي ملګرو سره چکر مکروالی شي ولې دغې پیسې وي نو دوستانو دغه ټول پیسې چې دي انسان په حیرس کې راشي او سود ورځ په ورځ باندې بیا زیاتیږي دوستانو دا چند صورتونو چې ما تاسو په وړاندې گزارش وکړو خدا ټول په سود په څومره کې راځي او سود څومره ګناه ده قرآن کریم څه پیغام ورکړی احادیث مبارکه کې د سود څه پیغامات دي چې څوک سود کوي نو څه الله پاک ولې څه سزا ورکوي دوستانو یو وړ شاندې دمه به واخلو د مینه باج څنګه راشو ان شاء الله العزیز د قرآن کریم د احادیث مبارکه په رڼا کې په دې موضوع باندې لګي خبرې اترې کوو دمه اخلو د مینه باد دوباره دوستانو السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ دوستانو زد سود په موضوع باندې د یو آیات مبارک د وړاندې کول نم وړاندې لګ مختصر ونی یو دو جمله عرض کوم مخکې جون کې سود حرام نو نو ډیر اصحاب کرام داسو چې هغه د سود معاملات کړیو سود معاملات کړیو په دې کې حضرت عباس رضی الله تعالی عنهم په سود باندې پیسې ورکړې وي دارنګ نور چې کوم اصحاب کرام مسلمان شیو هغه ټول د سود معاملات چون کې جایز وو کاروبار او روزګار او خبره به کېونه حرمت او حرامواله خورس راغله نو چې کله قران کریم فرقان حمید کې د سود مذمت رالو چې دا سود چې دا حرام دی دا سود کبیره گناہ دا دا سود مخکم عذابون راضی نو چکل دا اللہ طرف نا زجر راغے توبیخ راغے زورن راغلا او اللہ پدے بانے دا خبگان اظہار وگو سوک دا سے کئی اصحاب اکرام سر دا عباس رضی اللہ تعالی عنہ ناظر شول یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا بس کی گی مونگا خو مخ کے کڑے دے او دویم نمبر دا چې کم مونگا مخ کے کڑی آخو ٹھیک دا اوس چې کم مونگا نوی نوی سوداگان خلقو سر کڑی دی نوی نوی سوداگانې مونږ له پیسې ورکړي خلکو ته او لا ټیم پوره شوی نه دی هغه میاش پوره نه ده او د روانه میاش کې مونږ له پیسې به راکوي او هلته سود حرام شو او د حراموالي نه مخکې مونږه حراموال نه مخکې مونږه دا لین دین کړی او پیسې به وروستو راکوي نو اوس مونږ هغه پرېږدو کسه چلو کو قرآن کریم فرقان حمید کې دا آیات مبارک نازل شو او په دواو جزونو باندې دواو خبرو باندې د آیات مبارک کې اشاره وشوه او رب العالمین سوره بقره کې ارشاد فرمایلو یا ایها الذین آمنو اے د ایمان خاوندانو اے د ایمان خاوندانو اتقوا الله نه ویریږئ وذروا ما بقیا من الربا پریږدئ چې کوم څیزونه باقی دي د ربانا د سودنا یعنی چې کوم معاملات تاسو کړی دي هغه خو به الله پاک ځکه چې هغه جایز ګناه شته نه اوس هم چې کوم کړی دي نو اوس تاسو چاله 100,000 روپۍ ورکړي دي او درې میاشتې بعد ټیم پوره کېدو والا دی او تاسو ته 100,000 روپۍ اخلي الله پاک فرمایي چې دا خپل سر ته واخلی او چې کوم سود دی هغه ورته وسپرې دی ځکه چې آیات نازل شو تیر په تیر او چې کوم اوس شوي دي نو په دې کې به خپل سر پیسې ته واخلی او نور به ورته پرېږدي او په آینده زمانه کې به د سود معامل ملات و نزان و ساتے خو اللہ پاک ډیر په عجیبه الفاظ باندې مخ کی او لفظ استعمال کو اگر چې په ویلو کې او په معنا بیانولو کې خو ډیر اسانه خبره ده خو کچری باریکی د دغه آیات مبارک دغه الفاظ ته وکتل شي نو ډیر سخت الفاظ دي قران کریم فرقان حمید کې الله پاک فرمایل یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا ان کنتم مؤمنین کچری تاسو مؤمنان یې نو سود به پرې دی کچری تاسو مؤمنان یې نو سود به پرې دی څه مطلب شو یعنی د مؤمن شان دا دی چې هغه به سود نه کوي ایمان سره سود جمع کېدی نه شي چا په زړه کې ایمان وي هغه دغه ایمان کې قوت دا دی چې هغه به سود ته پرېږدي نه
او کچری انسان د ایمان داویدار وی انسان ایمان پس رکی موجود وی او اخی موجود هم سود تور نزدیکی او سود کیو د سود د پاره دیری وستی او د سود د پاره کاروبار او مارکیټینګ کی د سود د پاره نو الله پاکر شر فرمای ان کنتم صادقین کچری تاسو ان کنتم مؤمنین کچری تاسو مؤمنان یی نو سود بنه کوی سود به پرې دی کچری مؤمنان یی اوس کچری څوک سود کین نو سم مطلب شو دی آیات نو دا بیا مؤمنان نه دی نو گویا الله پاک بمونگ منو چې الله یو دی رسول پاک د الله نبی دی قران مونږ بزان ته مؤمنان وایو خو الله پاک چې کومه دایره د ایمان ذکر کړی دا نو سود کون کې انسان په دایره د ایمان کې الله پاک نشماری یعنی کامل ای مؤمن هغه انسان کلم نشی کې دی چې کوم یو انسان سود کوي نو الله پاک په ډېر سخت الفاظو کې ما ارزو کو چې الفاظ هم آسان دي او بیان هم آسان دی خو چې کومه باریکی په دغه ان کنتم مؤمنین الفاظو کې پرته ده چې کچری تاسو مؤمنان یې نو سود به پرې دی نو باریکی په ډېره زیاته پرته ده موږ به څومره کراتی روزانه کلمه طیبه وایو د ایمان کلمه به تازه کوو د ایمان کلمه به وایو د هر منز نه بعد به وایو خو لیکن چې کله د سود معاملات زموږ په ژوند کې موجود وي الله فرمایي چې مؤمن کچری تاسو یې نو سود به نه کوی نو الله په دربار کې چې کوم دایره د ایمان ده د دایره چې کومه اسلام دی سودخور انسان په دغه ایمان په دایره کې الله پاک نه شماري موږ به هزار کره ته ځان شمارو خو لیکن الله پاک کاملینو مؤمنینو په درجه کې کله هم نه شماري او تیر آیاتون مبارک خدیر دی خود دین بعد اللہ پاک ارشاد فرمائی فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ رب العالمین ارشاد فرمائی اے زما بندگانو کچری بیام تاسو نمانے کے گئے او سود بیا ہم کوئے نو اللہ پاک فرمائی چھے بچے سود کوئے او ما نمانے نو اللہ فرمائی فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ تاسو دا اللہ و دا اللہ دا رسول جنگ تا تیار شے اسے انسان بسوی او د الله پاک سره مقابله د جنگ بسوی انسان بسوی امتی بسوی او د خپل رسول سره مقابله د جنگ بسوی الله پاک دا د آیات کې فرمایي تاسو زما او د رسول جنگ ته تیار شئ د دین دا مقصد نه چې تاسو کې دومره قوت شته اے سود خورو چې تاسو به د الله او د رسول جنگ ته تیار شئ الله پاک په دې وخت کې د خپل ناراضمندګۍ اظهار کوي چې تاسو خو داسې کار کوئ لکه تاسو الله ته وایئ چې یا الله تاسو ته ما جنگ ته تیار شه یعنی دومره زیاته کبیره او دومره زیاته سخته ګناه د سود چې الله پاک ته چیلنج ورکول دي چې الله پاک زه سود کوم او کچری وایې چې مه کوه زه کوم او ته وایې چې مه کوه نو بس جنگ ته تیار شه مقابله به وکړو نو ګویا سود کول چې دي دا د الله او د رسول سره د جنگ اعلان دی جنگ الله او د الله د رسول سره کول دي او کلم الله او د الله رسول سره څوک جنگ کولی نه شي خو لیکن په دې آیات کې هغه زجر توبیخ زورنا او د الله پاک خفغان دومره زیات واضحه نمخ کاری ظاهر اخکاری چې الله فرمایي چې بدا انسان گویا ما د جنگ ته تیار شي انسان بسوي جنگ بسوي انسان خود له خپل سوچو کې چې پیدا د سنه دی د کومې نطفې نه پیدا دی بیا به د الله د جنگ تصور انسان کولی شي نشي کولی او انسان خو چې کله په غاخ باندې درد شي د انسان باندې ځمکه او آسمان یو شي انسان په غوږ کې خوږ شي درد شي او انسان څه کیفیت وي د انسان چرته یو ګوته ویني شي په چاړه باندې نو هغې کیفیت څه وي انسان په خیټه کې خوږ شي په ګرده کې خوږ شي مسانه کې خوږ شي په ملا کې خوږ شي په خپه کې خوږ شي دردونه پیدا شي د هغې انسان نه د دنیا او دنیا مافی ها چې څه دي هغه انسان نه بالکل هیر پاتې شي نو انسان خو د یو تبې نه دی د یو انسان د چې غوږ درد پر راشي نو وایي چې یاره درد خودار شي والا ډېر وي خو د غوږ نه سخت درد یو شي درد هم نه وي چې چا باندې د غاخ درد یا وایي چې غاخ درد خو بدن کې د هر شي خپل درد وي خو د غاخ نه سخت درد نه وي نو انسان د غوږ او د غاخ د درد د ټینګ نه دی هغه لوی رب العالمین د خالق کائنات سره د جنگ به څه سوچ وکړي او څه به فکر وکړي خو رب العالمین په دغې الفاظو په نزاکت کې مونږ پوهول غواړي چې د سود نه ځان وساتی او مونږ څومره کولی عام مونږ سود کوو الاعاذ بالله ثم الاعاذ بالله الله پاک د مونږ ستاسو د سود غوندې عظیمې ګنا نه ځان الله پاک ته وساتي او که چېرې عظیمه لفظ ما کوم استعمال کو عظیمه ګنا نو دا هم په دې بنیاد باندې استعمال کو چې مسند احمد شریف کې اور
یو بل مستدرک امام حاکم شریف امام حاکم پر مستدرک شریف کی دو حدیثونه مبارک ذکر کړی دا دواړه حدیثونه مبارک او په لنډو الفاظو کې تاسو ته وایم حضرت امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ مسند احمد شریف کی یو حدیث مبارک ذکر کړی مونږ وایو چې مړه یو روپے دا نو یو روپے سود بسوی دو روپے سود بسوی اللہ پاک او داغی رسول پاک د یو روپے سود گنا بیانای چې یو روپے سود څومره گنا ده نو بیا دو واخلا درې واخلا او د لسو زر واخلا او د شلو زر واخلا داغی گنا بیا تاسو خپل اندازه کوي نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرمائی چې یو روپے چا سود کو یو روپے چا سود کو نبی پاک فرمائی چې د یو روپے سود چې څومره گنا ده د دې گنا د یو روپے سود او د 36 مرتبه د زینا کولو گنا برابر ده یو انسان دی الاعوذ بالله ثم الاعوذ بالله ثم الاعوذ بالله یو انسان دی بدکاریو کی زینا وکي 36 بار یو انسان زینا وکي الاعوذ بالله او بل یو انسان دی بالکل سره زینا په ژوند باندې پیژندل نه ده او یو روپے سود کو نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي د یو روپے د سود او د 36 مرتبه د زینا کولو گنا برابر ده انسان سوچ هم نشي کولی چې دا څومره سخته ګناه ده د سود د کولو او مونږ آسان وایو چې مړه بس خاوند مو نشته دی او پیسې به په بینک کې کېږدم او مال به منافع راځي زه څه وکړم بچي هم نشته دام نشته خلک بیدباره دي د تکلیف چې کله راځي دې دپاره صبر علاج دی که نه دې دپاره چې کومه تنګدستي په انسان باندې راځي دا ټول به ژوند کې تیرېدل غواړي که نه نو چې مونږ چې کومه آسانی په ځان باندې په حرامو باندې آسانی خاص هم راځي حرامو باندې خاص مسانی راځي نو مونږ وایو چې را مونږ بچی بس کو مونږ نه داس ونه شي زه ځوان یم او بچی مدي مانه چرته غلط کار ونه شي دا ونه شي دا ونه شي او چې مثال بل انسان ته زلاس نیس ما غلط کار نه ونه شي نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ته کوم یو روپے سود کې د 36 بار زنا کول نه زیات ګنا نه دانا چې کو نه الیاذ بالله سوک د بدکاریو کی مقصد دانا مقصد دا چې د الله او د الله د رسول د فرامین او احادیث مبارکونه د سود د ګنا دومره سخترین پیغام ملاویږي نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک یو بل حدیث مبارک چې د امام حاکم مستدرک شریف کې ذکر دی نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک ارشاد فرمای الفاظ جدا جدا روایتو کې راغلی خو زه مستدرک علی الصحیحین حدیث ذکر کوم نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک ارشاد فرمای چې د سود کولو اویا دروازې دي درې اویا دروازې دي یعنی د سود درې اویا درجې دي یو انسان دی سود وکړو نو درې اویا یعنی 73 نهستونه 73 ګناهونه 73 قسمه عذابونه او 73 قسمه نهستونه دغه انسان ته ور مخامخ شول او نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د سود کولو 73 دروازې د بدیو 73 دروازې دي او نبی پاک فرمایي چې د ټول نه کمه دروازه د ټول نه کمه بدی چې دا په دغه 73 دروازو د سود کې هغه دا ده چې سودخور انسان لکه خپل مور سره زنا وکړي نبی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي کم انسان چې سود کوي د دغه 73 بدی دي 73 بدی او یو بدی او د ټول نه کمه بدی 73 بدی ډېر زیاتې دي کمه بدی د سود یو ځلې د سود کولو دا ده چې لکه انسان خپل مور سره الیاذ بالله ثم الیاذ بالله زنا وکړي نو تاسو خپل اندازه ولګوئ چې د الله او د الله رسول په سود باندې څومره خفه کیږي او مونږ چې دا سوچ چرته کړی دی مونږ خو وایو چې بس چې پیسې زیاتې شي که په هغه هر طریقې باندې زیاتې شي الله پاک د مونږ تاسو ته امن و امان را نصیب کی د حرس چې کوم هغه لوی فهرست مونږ د ځان دپاره جوړ کړی الله پاک د هغې کې امیدونه د خیر راوستی کی الله پاک د مونږ ستاسو په باری تعالی باندې الله پاک د مونږ ستاسو توکل نصیب وفرمایي دوستانو دوه حدیثونه مبارک او یو آیات مبارک ما تاسو ته بیان کو مزید دوه درې خبرې نور هم کوم یو وړه شانې دماغ لو د مینه بعد دوباره راسو السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ دوستانو دا بعض گناہوں دا انسان حقیقت دا چې بدن باندې ویخته ادرئی سزاگان خو یاسم سختی دی خو دا اللہ پاک چې کم گناہوں کی کم خفگان پروت دی سزاگان دنیا کی آخرت کیا یو پڈڈا باندې کو یو سیڈ تبی کو
خو لیکن جی کوم گناہ کې د الله پاک هغه خفغان پروت نو دا سود یو داس گناہ چې خدای پاک په ډیر زیات خفه کیږي رب العالمین په ډیر خفه کیږي او اسه ذهن لدا راځي چې د خدای پاک خفه کیږي ولې په نو زما د خپل سوچ فکر مطابق دا چې دا په حقیقت کې د الله د بنده سره زیاتې کول دي د الله پاک د بنده سره انتهائی زیاتې کول دي سود څوک خوشاله کې اخلي کلم ما نه لیدلې دو شی نه داسي سود چا وسه پورې په فراخه کې چا سود نه راغسته تنگ دسته کې اخلي او چا په خوشاله کې طلاق نه دی ورکړي په غوسه کې ورکړي دا دو شی نه زما د تجربه لاندې دي چرته په چا په خوشاله په فراخه کې چې پیسې نو سود ته ضرورت دی چې ما خپل ضرورتو مطابق پیسې دي ضرورتو نه مم زیاتې نو زه بل ول نه پیسې واخلم مال لس لک روپیا راکو بیا 15 لک روپیا په درکم چا اوسه پورې ما نه دی لیدلی چې چا په خوشاله کې سود اغسته وي یو او دویم ما چرته نه لیدلی چې چا په خوشاله کې چالا خپخ الیاس بالله خزل طلاق ورکړي دا دوه سیزونه دي د مجبوریا سیزونه طلاق هم غوسی په مجبوریا کې کیږي او دا نه سود چې دام په مجبوریا کیږي الله پاک خپکیږي په دې باندې چې انسان دا غریب ګراګیر دی هلاکیږي تباہ کیږي نور ور ډوبېږي او زه چې ولا پیسې ورکوما هغه نور هم تباہ کوما غریب اسم راګیر دی زول ورغلم چې مال هغه پیسې راکا قرض والا هغه سمرا ګرځي بل ورته بل ټیم ولاړی بل ورته بل ټیم ولاړی هغه مجبور شي زماره چانه پیسې لګراخلم دوی له به ورکم چې تاله درشي نو ته ول په سود باندې ورکې هغه مونږ خپل ګریوان رانی ولې او ته تاله چې درشي نو ته درې لاسونه اول نه په ګریوان کې نو څلورم لاسم په ګریوان کې ورواچول شي خدای پاک خپل بنده باندې ډیر زیات خفه کیږي او دویم نمبر چې کم سیز دی په سود کې د قرض حسنه دروازې بنديږي قرض حسنه دروازه بندیږي چې ته چاله قرض ورکه سود پناخله نو حدیث مبارک کې راځي چاله د تا قرض ورکو لز روپې چاله قرض ورکو دا حدیث مبارک رمضان ترانسمیشن کې ما عرض کړو لز روپې چاله ورکی او هغه ته یو میاش بعد راکا نو حدیث مبارک کې راځي چې 100 روپې ته په قرض ورکی روزانه پر روزانه توګه باندې دستا هغه روپو صدقه کیږي ثواب درته ملاويږي 100 روپې الله په نوم صدقه کړي یعنی گویا روزانه لس روپې دستا په اعمالو کې صدقه لیکل کیږي او بیا چې کله میاش پوره شي او بیا تا ورش ورجی هغه لس روپې په قرض راکو بیا درته وایي چې درته وایي چې رجی فیل حال یو 100 ورځې نور انتظار وکړه او تا په دې وخت کې نورم انتظار وکړو دا نور خو تا ورته ویش یو میاش بعد راکا خو چې دا کومې باقی ورځې پور باندې شوې په دې باندې چې رب العالمین څومره خوشحالیږي داغې اندازه چې دا نشته دی نو غرض مدای دوستانو چې د سود سره د قرض حسنه دروازه بند شي چې کوم قرض مونږ یو بل ورکو په الله د رضا لپاره د الله رضا لپاره چې کومه خیګړه ده کومه همدردی ده کوم قرض حسنه ده بل مسلمان له تکلیف کې لاس ورکول دي د بل د تندی نه د خفګان لری کول او خوشحالی راوستل د بل مسلمان په خوله باندې کومه ژړه ده د په خندا باندې بدلول د قرض حسنه دروازه بندیږي سود سره نو دې وجنه نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک د فرامینو نه اندازه دا لګي چې دا سود په حقیقت کې د نور انسانانو سره زیات د بل انسان د مجبورې نه غلطه فایده غستل دي نو دې وجنه رب العالمین دا سود چې دا حرام کړی دی نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم یو فرمان علی شان چې دا بخاری شریف حدیث دی نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې ما یو کس ولیدو د معراج پشپ باندې یا روایتو کې دا بل روایت کې دا سره چې په خوب کې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک ولیدو او دا روایت بخاری شریف دی نبی پاک فرمایي چې یو کس ما ولیدو چې هغه د وینو په ډنډ کې د وینو په دریا کې ولاړ دی وینې دي ټول وینې دي وینې د اوبو په ځای باندې وینه ده دا انسان د چې کوم مثلا دا ټیبل دی په دې مینس کې دا کس ولاړو او نبی پاک فرمایي چې یو دوه کسان د دغه د نهر په غاړه باندې ولاړ دي دا انسان د وینو د ډنډ نه او د نهر نه ځان را وباسي چې څنګه د غاړې ته رانږدې شي نو دا دوه کسان چې کوم په غاړه باندې ولاړ دي دوی کاڼې را واخلي او په دا سر باندې دوباره ولي ګزارونه په کوي تر دې پورې چې واپس مینځ ته ورسوي دا راوځي دا کسان واپس مینځ ته لیږي دا راوځي او په کاڼو ګزارونه په کوي نبی پاک صلی الله علیه وسلم جبریل نه پوښتنه وکړه یا رسول یا جبریل دا څوک دي دا څوک انسان دی چې دومره سخته سزا ملاویږي یو خو د وینو په ډنډ کې دی بل دا راځي په کاڼو باندې واپس منډه ورکول کېږي ګزارونه خوري او واپس مینځ ته ځي نبی پاک صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایلو
دا د ستا د نبی پاک صلی الله علیه وسلم ته ارشاد فرمایلو حضرت جبرئیل علیہ السلام چې دا د ستا امتیان دي او هغه امتیان چې کوم کسان سود خور دي د سود خور به دغه سزا وي. نو دی وجنه دوستانو حقیقت ته چې احادیث باندې هغه د وضاحت کولو هغه الفاظ په خوله کې نه وي، انسان خپله داسې دهشت واخلي او یریږي. خو نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک داسې فرمان علی شان چې کتابونه مونږ راواړو نو غون غون چپټر یې په د سود په باب باندې ورکړی دی، د سود د حل کېدو دپاره چې سود نه به انسان څنګه ځان بچ کوي، څه به کوي څه به نه کوي. حران کې مونږ د ځان د بچ کېدو دپاره لار نه ده کتلې، کنی قرآن او حدیث مبارکو کې ټولې لارې موجود دي. مونږه لار د هدایت تلاش نه کوو، د دې وجه نه مونږ په ګډ وډو باندې سر یو. او اخیری حدیث مبارک چې زه بیانوم او هغې نه بعد یو حدیث مبارک باندې به اختتام کوم. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک نه حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کوي. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چې اللہ پاک د نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم په زبان محمد باندې صلی اللہ علیہ وسلم اللہ پاک لعنت را لېږلی دی. په چا باندې؟ نبی پاک فرمائی آکل الربا، په سود خور، په سود خوړون کې انسان باندې، په سود خوړون کې انسان باندې، و موکلوه، او سود خوړون کې انسان باندې. یعنی مطلب دا چې د غدواړو مقصد دا، یعنی سود چې څوک ورکوي په ده باندې الله لعنت دی، او سود چې څوک اخلي په هغه باندې الله لعنت دی. څوک چې مجبوره دی سود اخلي، دا نه چې غوندې به دی وایي زه مجبوره یم ما ته به څوک ګناه نه وي، نه نه، هغه باندې الله لعنت دی چې څوک سود اخلي او چې څوک سود ورکوي الله پاک په هغه باندې لعنت را لېږلی دی. و شاهدا هو، نبی پاک فرمایي چې کچرې د سود معامله کیږي او څه کسانې ګواهان شي او دستخطونه مستخطونه وکړي چې زه ګواه یم چې دلته یو لک روپۍ په قرض باندې په سود باندې ورکړي، نبی پاک فرمایي په دغې دواړو ګواهانو باندې د نبی پاک په زبان باندې الله پاک لعنت را لېږلی دی. و کاتباهو، او صبح مینس کی لیکل کئی پاغی باندیم اللہ پاک لانت را لے گلے دے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک پا زبان باندی. نو گویا دا سود اغستون کئی، سود ورکون کئی، سود کے چوک گواہ کئی آغا، او چو سود کے چوک لیکل کئی آغا، ٹولو چو کم پا بینک کے مثلا ناستوی، او بینک کے دیر معاملات جائز مشتہ دانا چو ٹول سود دے، خو چو کم دا سود پورشن ورته وایو، د سود چې کوم سایډ ورته وایو، په دې باندې چې څوک هم ناست یو دستخط کوي او فارم فل کوي او بیا لاندې ته ساین کوي او کمپیوټر کې ورته خېجي، دا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایي و کاتباهم، د سود معامله چې څوک لیکي په هغې باندې د الله لعنت وي د نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک په زبان باندې. نو گویا د سود ډېر زیات داسې معمولی خبره نه ده او مونږ ته معمولی جوړه کړې ده. الله پاک د مونږ ستاسو سود نه وساتیم. چې کومه حدیث مبارک په اختتام کې بیانوم هغه ده، نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک لا یو ورځ حضرت سیدنا بلال رضی الله تعالی عنہ کجوري راوړې، په تحفه کې کجوري راوړې. دا بخاری شریف حدیث دی چې کجوري نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک لا راوړې. نبی پاک صلی الله علیه وسلم چې کله کجوري وکتلې نو بلال ته فرمایي چې تا سره چې کومې کجورې وې او ته چې کوم کجورو مالک یې او کومې کجورو ته مال راوړې، دا خو ډېرې ښې کجورې، دا کم ځای نه تا راوړې، ته خو د دوی کجورو مالک نه، دا خو دا د ستاسو د کجورو راوړو چې کومه تحفه ده، دا کجوري نه، دا خو ډېرې ښې کجورې تا ماته راوړې، تا د کم ځای نه را پیدا کړې. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک ته ارشاد فرمایي یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ما داسې چلو کو چې ما سره چې کومې کمزورې کجورې وې ما دکاندار ته یوړې، دکاندار ته ورکړه جی دا کجوري واخله ډیرې واخله او په دې باندې مال لږې ښې کجورې راکا، ځکه چې که زه خورمه خو ټیک ټاک خبره ده، دا کمزورې کجوري هم خوړی شم، خو زه دواړو جهانو سردار صلی اللہ علیہ وسلم مبارک له کجورو تحفه وړم، نو مال لږې ښې کجورې راکا چې اعلی جناب کې زه حاضر وم چې خصیص حاضر کړم، خصیص په تحفه کې ورکم. نو حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایي یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ډیرې مو ورکړې او لږې ښې کجورې راکړې. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک منو فرمایلا، او دا الفاظ اوریدو والے نبی پاک منو فرمایلا، او بیا د سود نه د بچ کې دو طریقې مو خدا اوس ګوره، دا خې کجوري راوړي او کمزوري کجوري ورکې، عمدہ خې کجوري دوباره میلاو شو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مبارک تا، او بلال عمدہ خې کجوري راوړي، خو صرف طریقہ میتر چې کومه طریقہ د دای بدلا وا، دا یو لار وا چې دا لګي ډېرې کجورې واخله او لګي خیر راکا، دا سود کې راځي. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ورته طریقه خو دا عمدہ کجورې واپس راوړي، خو صرف د حلال او جائز طریقې نبی پاک مبارک ورته خو دا او طریقه دا وا. نبی پاک ورته فرمایي چې اے بلال داسې بو کې
چې دا کمې کجورې تا ولا ورکې کمزورې کجورې او دا ښې کجورې تا ترې نه واغستې دا ښې کجورې واپس ولا ورکا چې دا مال خپلې واپس راکا د کمزورې کجورې واپس به کجورې تا واپس درکې او ته ورته ووایا چې دا کمزورې کجورې ستا تا باندې زه خرڅومه سورو پیرا باندې خرڅې دا کمزورې کجورې چې مثلا د سل درهمه دي یا د لسو درهمو دي یا شلو درهمو دي دا چې کمې شل درهمه باندې تا دا کمزورې کجورې خرڅې کړې بیا په اومغو درهمو باندې دا ښې کجورې ماله واخله نو جایز به شي که چېرې ته دا کجورې ورکې ولا او تا له ښې کجورې درکوي دا د سود لار ده او که چېرې تا دا کمزورې کجورې ورخرڅې کې پې او چې سو روپۍ د دغې کجورو جوړو شوې اومغو پیسو ماله ښې کجورې واخلې نو بس همدغه طریقه ده جایز ده ام دومره کجورې واپس رالی چې څومره کجورې په بدله کې خو طریقه جدا شوه دلته په بدل کې ورکړې وې سودو او دلته دا په ورخرڅې کې او نو اومغو قیمت باندې نورې ښې کجورې واغستې نبی پاک صلی الله علیه وسلم مبارک په فرامینو کې په حدیثو مبارکو کې په اسلاف په کتابونو کې د موږ نه د سود نه د بچ کېدو د پاره ډېر طریقې کار دي قرآن او حدیث مبارکو نه چې کوم زموږ علماو کوم استنباطات کړي دي موږ ته لارې ښودلي چې سود نه انسان په کومې طریقې باندې بچ کېدی شي چې څه په قسمت کې هغه به راځي هغې نه زیات نشته را به شي ښې ډېرې بینکونه به رانه ډک وي بینکونه را به شي ښې ډېرې که حلال وي که حرام و خو خورو به دوستانو اومغه استعمالو به اومغه چې کومه په قسمت کې ډېر ډېر ډک ډک بینک بیلنس د خلکو نه پاتې شول وی خوړه هغه خلکو اومغه چې کومه الله پاک لیکلې وه زیاته راځي خو استعمالولی نه شو زیاته به راشي خو خوړی نه شو د دې وجه نه دوستانو ولې مونږ خپله لقمه حرامه کړو ولې مونږ خپله ګله حرامه کړو الله پاک ته مونږ ستاسو د هرې ګناه نه په امن امان کې وساتي رب العالمین د مونږ ستاسو د سود د غلو لعنت نه بچ هم کی نسل در نسل الله پاک د مونږ سود نه بچ کی او که چېرې د مونږ په زندګۍ کې د سود څه داسې څه بوی موجود وي یا په مونږ سود په لار روانو الله پاک په حضور کې دعا کوو چې الله الله د خپل حبیب کبریا په توفیل مونږ د غلو لعنت نه د غلو ګناه نه بچ کوو اخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین.